ویل څه خبرې چې تا په ما باندې بن راوسته پتا کې د کمې څه خبره ده دلارام خو دوی مواده و اومې کو څه چلو شو وی وی څه چلو شو بندې راباندې راوسته او ما ته وی چې څه چلو شو ونو بند څه دښمنه خو نه وي چې ته پرې دومره خفه شوې بابا وی بند دښمنه ني بن خو په کور کې سکون بربادی ښځې سره د هاون مینه نیمې په کور کې د جنګ جګړو ماسک کلاوي او ته ماته وی چې بن خو دښمنه ني ګوره ښځې زمونږ دین مونږ ته د څلورو ښځو اجازت راکوي نو بیا تا ولې کور په سر راغېښتې او بیا تا خو بله لیدلې م نه ده نو سوځې ته نیولې سوځې دي زما چیته ده اوس دې د کار خبر وکړه ښځې چې نه سوځې نو ما سره ولې جنګ کې جنګ به دې سره هغې پورې کوم چې کومې پورې مې در باندې دویمه ښځه نه یې پرېښودې نو ته وایا که نه زه خو یې نه پرېږدم چې ژوند در باندې وکړم او لمبه درته دا کوکم نو ته هم پهخپله همدغه ښځه پرېږدې دویمه ژوند او کور اور څه چې تنور م کېږه نه نو بیا هم دا دویمه ښځه نه پرېږدم نه نو هغه زما نه ډېره ښکلې وه چې ته پسې داسې لیوانی وې او راواده دې کړه څه به درته ویمه ښځې د ښایست پوږمی ده ښکلې ګلالۍ ده د خوبونو شهزادګۍ ده او د کوی کاف ښاپېری ده دا څه بوی شو زما په خیال جوړ شو سوځې یوسفه بس زخمونه به راغلې مال ګینې ترلوې ګورې ګینې نو ګینې نو څه مروره به لاړه شي ځه مروره به لاړه شي ولې دا ګوره هغه بلې ته پرېږدم څه دغه دې کېناست ویمه که کېنې او که پاسې زما در باندې څه ځکه نه ښځې ستا راباندې خورې څکې نه ولې نه خورم در باندې کنه خو زهر زهر دا څه دی ولې ځان کونډه کوې څه کونډه شي زما هغه بنه زه به ولې کونډېږم وکه بندې کونډه شي خو ته به هم کونډه شي ځکه چې د دواړو خاوند یو دی ځان یاد کړو یوسفه ګورې زما په مخ کې دا بلې خبرې مه کوه ګنې ښه بدله نه و دلارام زه خو د بند خبره نه کوم دا خو ته په هره خبره کې بند بند کوې لکه څنګه چې په ګرمۍ کې ماشي بنګ بنګ کوي ما ته ماشي ماشي مه کوه اتا چې اپنا کړی ده کنه د ډېنګي ماشي وشرا هغه به داسې ښکلي نو د ښکلې که بدرنګه خو زما ښځه د ګل رنګه او ته ورسره مه نیشه د جنګه او نور مه کوه سې ټنګه ټنګه زمانه د اورانو چار شعرونه دي ورکښه ای دلارام زما د زړه ارام او زما خبره وره لیک په ارام وایه څه خبره دی اورم اوره دلارام ما ویل کنه چې سبا هغه بل بهر وسو دې کور ته بیا راولم دواړه لکه د خویندې ژوند تېروئ او ای څومره خوند به کوي چې هر یو کار سلا مشوره کوئ که خو یې راوله چې د دې کور نه دله اور جوړوم او که نه ښځه بس نه یې راولم زه به هغې ته بل کور ونیسم خو یو هفته به هلته تېروم او یو هفته به دې کور ته راځم بیا ناست اوسه په دې کور کې یوازې او دیوالونو سره خبرې کوه دلارام یو موقع درته بل هم درکړو ښه سوچ بیا وکړه او بیا ماته ووایه ته را نه وستا سما بن راولي اے دلارا ټول ورځ د کور کار نه کې ولا کدي ستاره ها وانت دې ځان نه نوکر جوړ کړ کستاړ خي او په بد خود کور کار نه وکي خاور کو دربان اسیم بن راو دا سی ویلی نکی چی یوسف تو وے چا سپیرا دی کو ترا ول او چ کلے کو ترا ولی بس تا ور تا پارام کی نا او دا غین نہ لکد نو کرے او دین سے کار ما او آرام تے مے پرے دا سی بس تا انتقام کو رکھی گی او دا کور کار کو کی گی تنا سو سہانی کوا او ستا بن بس تا بولا وی کئی بولا دی خیر دے دے نا نن خڑے رخان دے خوشالی گی ما د دوی ماده نه پس خدای ما په لومبي د دمر په خندا ولي دي خیر خو دي وای په خندا په باندې دا ته خوشاله کی نه چې زه دا بس خان ته مو خوشاله کی زه هم دا دعا کوم چې ته هم دا ورن خان ته خوشاله کی ما دا وی کنه چې ته دې دي کوړ تعال دوی مخه زراول زه زه غو دوی مخه دې کوړ تر اولم دلرام دا زه خو خو نه وینم دا خوب نه دی حقیقت دی نو بیا زما یقین ولې ناراضي دلارام
تزما بدي ناس تقول لك وجزا خوب هنا هنا دلارام دلارام دا پکم سوچنو کی ما دا سوچ کولو کو خواہی می جوان دیوا نو پر دنگ دم بے تک پل کوڑتا را بستے او سم رڈی ربے کولو لی نو خواہی مشتا دے نو دنگ دم گر سم دکی کی نراشا تخ کولو لی دارمان بدی سے پورا کم دا ستا سکی تم اخ کولے کو خوری بی زما دا مینی کولو انداز انداز لی زمین چی دوم را دی کول کم دوم را دی کول کم چار ما دی پزلو پاتی نشی موری اخ کولو لی مٹ بس کا تا کولو لی نن مخت موا تا خو ٹولو مر پاتی دی ہا تا سو کی دی او سو دل شربت روڑک گرمی با مشلی رازا نردانی شربت پسیلارا اس نه ماته په شربت کې زهر واچي و نه ناردانی دا خو تا سره بلا مینه کوي ته دنه سونه خوله کې اے ما خو چې زه تارا ولم دا به سره جګړه کوي خدا خو ته دې ما باندې بخپله دې کور ته راوستي خو ګرسي بن میرا زه په دې بار نکوم بند زهرو ډکوي یوسف راش دا میز سره لګیوسا گیلاسوں نے بدل میں گم کرنا تا چولی نی زلی وانے خونے تو اس دا دے کوری او زما خوری تے ٹک وے خوری تے نن نپے زما مشر خور او سستا کشر خوریم بلکل زورزم چی تا اصلا روٹے غم ہو کم تے نن نپس پا دا ٹول کور کار زکم ما خود را بس دیلی کنا
راسا کچن لا تو خیا اناردانی تو خما د ټول کور د نقشې نه خبره کړي یان د کچن ته کوز داغې نه کې ها ته کور ټول نقشې دې مته خولې دا نو ولې کار بدر سره نه کوي ز کچن ته ځان سره بوزم راسا یالا دا مینا خو ته ټول مرون دک شان ساتي ولی موري بد مي وکړو چې بل مي کور ته راوستې ده د کور کارونه وپې نه کوم څه نوکره مې دې جوړه کړې ده س په کور رانه قبضه ونه کړي قبضه به رانه ولې کوي د کور نه بې وشړم داسې وې موري د کور یې څنګه وشړم د هغې په سر ما خاوند د کور ونه شړي موري داسې وې د خاوند په زړه کې د هغې دپاره نفرت څنګه پیدا کړم سو په نفرت منیر بابا ولا نفرت تعویز وکړم نو ما ته خو د هغه ذهن نه دي معلوم ښه ټیک ده چې ته نوکر استې نو زه به انتظار وکړم دلارم مور د لیلې صحیح مشوره درکړه کینې تا خو د خپله لاسه ځان له مصیبت خپل کور ته راوستې تعویزونه دې کور نه ورکه چې دا پدې تعویزونه دې کور نه ورګي کنه نو وګوره ما له چل راځي چې دا زړه دې کور سره نه ورکو مکو مکو دې رام دا څه کې پریګې د مړه کې مکو وای وای دلارام دا بالا خپل دې ولې را باندې کړی دي ما خو ولیدو دا ما په خیال ما خو ولیدو خو دا بالا دې ولې وهلو ما په خو کې ولیدو چې ته چې تا دې باندې کړو او دا مې په بلی باندې راي خو دې ما بل واده کړې په خو کې ګور دې رام تا ته ما ویل چې دا ګډوډ سوچو نه مکوا چې کوم سوچو نه کې ودشي خو کې به ما غوي نه مړه ما سره روښتې دایره چې ته را باندې بل واده وکړې ای صفا بل واده خو نه کې کنه زما څه پته لګي ایڈ بنائی کاروبار بڑھائی ہر قسم اشتہار بنانے کے لیے اور بنائے گئے اشتہار سوشل میڈیا پہ چلانے کے لیے ہم سے رابطہ کریں احمد ایڈورٹائزر 0333 9648 753